मेरे 12 से स्कोर ऐसे चले जाएंगे, 1000 स्कोर होना कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ डबल कर, स्पिन कैसे मार दो सिर्फ। ये दास मालूमी की परिश्ते को नवर कड़े दा ين تاكون ور كليدان ما كون ور كليدام يچ چادر نه غختلي د انکار دي کړه نه ده پهلوانه پرشتیا دي خط خان بابا له كون ور کړيدا مړه غول له بیا خو كون ور کړي او نه ما زه ویلکم انا والا نما ده خفق له دي کړه برهان د خان بابا غین پسې سم دستي ور رواني ولي الله غتو پهلوان سیدو چرته د خان بابا په خېټه ټیزه چولې کو ډبل ټاپ نه کړو ما غول مخرا کنه یار پرکاش جی ویلکم ته بیا غول خورا ولي الله اور ای دا تیز نه وی بچای دا برز وی مړه کلیله نو تم مو سره غول خورې یار پهلوان چې تیز وی چوي چې داسې په بلچک ته نه اوخلي ولته وینه کیږدي ماړه غول خوراک شروع دي کنه غول یې وخوړ کنه پهلوان د غولو ځای دې قوي دی په دې خاطر باندې ستا په سوړه مړ مار پرېږدم مړه غولو ځای چېرته قوي چې تاسو یې خورئ یار یاره پهلوان نو زه چې دې یو طرف ته او بل طرف ته دې کونه ټوله مې ټپونه در کول او شړشمو تیل مې در باندې رور واچول استاد پهلوان پنیشمنټ کې به د کونه ټو سلپی را لېږي صحیح ده زه صحیح ده بلو ګټه نو زه سید بلو ګټم سمه ده ګوره هغه چې کوی ولاد پرشته به ګټم سید را لې په ولا کوي مننه ټول بنا وای راځه راځه ټول یو ځای دوستان لاس ګینده سید ټول مال ګرځي په یو ور ډبل ټیپ ور کوي سیدو بیا ور نه کوي مال ګرځي په یو ور ډبل ټیپ ور کوي چې کینی خو په بلق دیوال تا چې سید اوس نه نه بس هغه کوناټو سیلفی درا لېګم جيري را لېګلې راغي ته مې سره خراب وو ورځې مو ته کې دی جوسو نه سکړي په درد نه نه بیبي کا ویلکم هاف فن بای بای زه زه ته را لېګم ما ورشه دې څه کوم نه وای وو با وینډر باندې نه وینډر ګور ورته او کني ساتي هم څه بدلک مدلک ماروم پیر جان ډبل ټیپ تیس کې ډبل ټیپ تیس کې له کا ډبل ټیپ تیس کې اوس به ګټو ان شاء الله ها اوس به ګټو د ولی الله نه کسان راوړې چې د ولی الله کوناټو سیلفی ټولو وینو شابه ها ته څه دوه پنیشمنت راځي دا واو پنیشمنت قوي دی اوس ښا یو ورور نه کومه ګټلې وزه د پاتې دی سونیا شاه د ولی الله خو اخره دا ټول یو ډبل ټاپ کرو یار ولی الله ها آپ کو سب سے غصہ کس بات پہ آتا ہے وہ کچھ بول رہے بولنے کے لیے میں بول نہیں رہی ہوں یہ لڑکی ہے یہ میں ہوں بول رہے ہیں کچھ بولنے کے لیے میں بول نہیں رہی ہوں گلنا برابر کے گلنا برابر کے گورے کو ناٹو سیلفی لینا ابو ویلکم تھینک یو یار تھینک یو تھینک یو ڈبل بائے بائے کو ناٹو سیلفی اندر کور لڑو ڈبل ڈبل دوستانو نہیں ہو رہا کیسے کیسے لوگ ہمارے پاس آگے گئے کوئی بھی نہیں ہے کلیلہ لے گا وہ سب رنگا اچھا لو بازے ہوتا اس دا کوناٹو سیلفی لے گا میں وہ تر کی خوال تو بے وروے لگا گمزا میں ایک طرف کوئی کھیل بھی نہیں رہا ایک لوگ بھی نہیں کھیل رہا صرف کمنٹ کر رہے ہیں وہ بھی اس کے لیے بل پہلوانا
एक ही कमेंट कर रहे हैं कि बोलो हाँ मैं क्यों बोलूं, خير ده पता है اسفلا उसकी خير गलत ما जगह غير पर. لك سيدو مخنا يروح قاعد تاير ولا قاعد يتوي داي مت اول يا خليل زي بيج انت ده سيرتيفيكت ده زي بيج نيرا غني ما انا مزرعه خليل طب يوني كا طب يخت سينغا بابر دي ازي كون اٹو سيلفي اور تولي گام بابا بابر نو بي بول دا بابا چلا كون اٹو سيلفي نو واڑی 650 لوگ دیکھ رہے اگر میرے ڈبل ٹیپ بھی کرو گے نا سیریسلی ہاں اگر ڈبل ٹیپ بھی ستار اور یانو تو سے اپیل کو ما یار میوٹ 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 زما ضرور مړه میچ دی د جیری چې هغه لږ سپورټ کړي اوس غټ میچ دی چیلنج چې څوک تو نه ګټ یار مې نه نو د جیری له کسانو لږ ضرور مو دی کنه میوټ اځه کونه ورته پاسه مالا پاسه زما په خیال هغه سره دی او چې بس چوس کسان لړ شي سپورټ کی یار ټولو ورشه میوټي پاسه پاسه ها څه وخت دا لږ دوستانو د ټولو نه مننه یو ځل هم دا نو ورګه تاسو ګور برخان څه ټیم دی اله کر اوریانو زمون رور سپورټ کوي ها جيري سپورټ کوي جيري د ولي الله د برود مې کو دا نه هم ګایز خدا څه وسره کیدله قیصر د خمان دی بیا د ورر شو لا بي دوستانو خليلا دوانه پکې مست اتړ وکې زم د سره تاوي کوم راځي چې اوس ته اوس د جيري اوس میچ ته ولي الله سو کسان ولو لګا یار یار دا څه غول خور انسان دی مړه قسم په الله میچ دی زه کی شی مو دا چی شی یار دلته اوس مونږ کی شی وو پنیشمنت راتو کا پاسا مړه ولا که قسم دې خبر وي یار چې تاسو سره سو لاړم خلیل خوا خو لري الله پمن چیرې ولې ودر ته بچان کنه جامه کو زت دوا لاړم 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 الله پمن خپل برود بند غوسن دلړ خو څو غدا او ګیم